دا چې کله قوم په ځان پوه نه شي قلم ګیل کې او دا کله نشه ته لاسي کنه نو دا قوم ته په توپو باندې په جازونو باندې په ګولو باندې د ته ضرورت نشي چې دا قوم ګیل کې او دا قوم له شکست ورګي تا قوم آلرډي ګیل کو تا دې قوم له آلرډي شکست ورګو یوازې تاسو یې نشه وطن له زندګي نه ده دا ډېره وړه خبره ده چې تاسو غواړئ کنه په درې ورځو کې تاسو ټک کېدای شي درې میاشتې نه درې ورځو کې دنیا د مور اغلو پرخ په دنیا نه دی پرېوتی د ورځې په لکه ماشومان پیدا کېږي پیدا کېږي د دنیا نه داسې لاړ شئ کنه چې په دنیا پرخ پرېوځي چې نن د دې دنیا نه څوک تللی دی چې خلک هم یادی او چېرې د یو انسان دونه کار کړی چې په دنیا باندې پرخ پرېوتی د هغې د وجې نه نو داسې زندګي پیدا کړه چې کله مری د زنګدن په وخت کې ما ډېر خلک لیدلي په زنګدن کې او خلک په زنګدن کې جاني ولې جاني ته پدې چېرې زندګي مې تېره نه ده تېره کړې په نشو کې مې تېره کړې په تماشو کې مې تېره کړې د مور پلار په نافرمانۍ کې مې تېره کړې ګاونډي سړي ته مې تکلیف جوړ کړی دی هغه په زنګدن کې جاني د هغې مور د پاره ځان بدل کړي که مې مور چې نهه میاشتې تاسو په خپله خېټه باندې ساتلې نهه میاشتې چې دا مور خپل بچی په خېټه باندې ساتي که نه په یو امید یې ساتي چې الله تعالی ما ته دا بچی راکړي او بیا چې کله زوی پیدا شي که نه په هغې باندې سیالي کوي مور به په لمده چې مور پکې مې چا زی وکړې مور به لوندګې ته راوړې ده په مونږ به یې وچ زګې ته غوړې د هغې مور دپاره ځان بدل د هغه پلار خوبونه چې دا یې سوچ کړی چې زما بچی به زلمي شي زما مټې به جوړې شي او زما بچی به زما سره فکر وکړي زه به د منډو تلو تکالیف نه خلاصم د هغه پلار دپاره ځان بدل کړي د هغې بچي دپاره ځان بدل کړي کوم بچی چې بل چاته ګوري چې یاره پلار بوتلو سودا یې وتلو کړه پیزار یې ورته واخیسته ولې دا پلار یې د اسمانه راکوشي خو زما سره په شان دي کس دی که نه د هغه پلار هم دوه لاسه دي زما هم دوه لاسه دي که هغه خپلو بچو نه مزدوري کولی شي نو ما ته نه شي کولی کولی شو کولی شو په تېزې ووایه نو د هغې بچو دپاره ځان په تاسو کښې به اکثریت داسې خلک یي چې د ملګرو د لاسه خراب شي تاسو به خپله ټیک یئ خو ملګري وایي وایه مړه یو سګرټ دی یو کش دی وی که هېڅ پته یې نه لګي مونږ په کلاس کښې زوړې وړوکي وم زما خل یې ولس اتلس کال عمر مې یو ملګری مې و عمور کښې یو سګرټ اېڅکله هلکه دا سګرټ ولېڅکې و یاره په دې باندې د یار غم خطا کېږي نو مې خدای دې ستا هغه یار هم په تندر ولي چې د یو سګرټ په کش سره ستانه د یار غم خطا شي که نه دپاره چېره بس جهان راته ښایسته شو پرسکونه شو ارام راته میلاو شو یاد ساتئ د ارام دویم نوم مرګ دی ارام صرف او صرف په مرګ کې دی تکړه سړی مجاهد سړی محنت کش سړی کامیابه سړی چېرته په ارام نه کېږي په زندګۍ کې هم په ارام نه کېږي چې ځناور هم پاسي زناور هم بچی راوړي مونږ هم بچی راوړو زناور هم خوراک کوي مونږ هم خوراک کوو زناور هم په بچو خفه کېږي مونږ هم خفه کېږي خو یو کوالټي الله تعالی د اشرف المخلوقات کې پیدا کړي چې تو غواړې چې زو اشرف المخلوقاتو کې شمار شم د خپل ځان نه علاوه د خپل بچو نه علاوه د خپل ذات نه علاوه د بل انسان دپاره سوچ کول اله به تو په اشرف المخلوقاتو کې راځي کنه د انسان او زناور فرق شته تاسو راته وایي شته هېڅ فرق نشته دې خبر د ټول په جهان سره غوږ کېدی ښه دا یو خبر دې زما زندګي بدله کړي زما چې ستاسو زندګي هم دا یوه خبره بدله کړي په ډېر غور سره دا خبره واورئ الله تعالی فرمایي که نه که ته زما سره ښېګڼه کول غواړې زما سره ښه کول غواړې الله تعالی ته زما ستا د ښېګڼو د خو ضرورت نشته خو بیا راته هم الله تعالی وایي که زما سره ښېګڼه کول غواړې زما د بې وسه انسان سره زما د ضرورتمند انسان سره ښېګڼه وکړه دا ښېګڼه داسې ده لکه تا چې زما سره وکړه وس ما تا که د منسټر سره ښېګڼه وکړو ما تا د یو خان سره ښېګڼه وکړو نو ما تا به ډېر خوشحاله وي چې یاره د خان او د منسټر سره ښېګڼه کړي دا به ما له بچي له نوکري راکړي دا به ما له کور جوړ کړي ما له به دا وکړي ما له به هغه وکړي اوس چې تو کله د الله سره ښېګڼه وکړې نو الله تعالی به ته دا جهان هم ښایسته کوي هغه جهان به ته هم ښایسته کوي نو دا په خپل ذهن کښې دا خبره کېږدی ګوره خپل ځانونه به بدلو د انسانیت دپاره د خپل مور پلار دپاره د خلکو د خندا نه به ځان وباسو ښه وباسو به که نه انشاءالله احد به کوئ انشاءالله ما اته کاله مسافري کړي ما پردي باتروومونه پاک کړي دي ما پردی شیشې پاکې کړي دي ما پردي دوکانونه جارو کړي دي ما د عربیانو خبرې وړي دي ما د پنجابیانو خبرې وړي دي ولې مې وړه د خپل کور را سره فکر د خپلې بیبې را سره فکر چې را وطن بیبې مې یو سوچ کړی چې دا بچی به مې الله کامیابۍ زموږ دا بده ورځ به خدای ورکوي یو کوټه کور مو د هغې بیبې سوچ مو په زړه کې ځکه مې له ټولو خلکو خبرې وړي اته کاله مې سختې پردی خبرې برداشت کړي راغلی یم خدای پخه پراخه راته دوه ټیم ورځې خلاکوي د خپلو بچو سره په خپل وطن کې د خپل یسې منډه تړوم خو یاد ساتئ زما ړڼو د دې دنیا نه څوک هېڅ څه نشي وړی زندګي داسې تېره کړئ چې کله ستاسو زنګدنې که نه چې د ویرې نه نه جاړئ تاسو
د خوشاله نه جوړه چې زندگی وتیر میکړه الله ستا خو در روان يم د خپل استقامت مده خو نه مکړې د خپل مطلب مې قدر کړې د خپل بچو مې مقدا کړې د خپل مطلب مې مقدا کړې د دې خوري حق مې مدا کړې نو زندگی به ان شاء الله دې ستې راوي تر وای به د خیره اے درا سره کې اے لاس وته چې ان شاء الله ژوند به دې ستې راو ان شاء الله چې د خوري د خپل مطلب د خپل بچو خېګړ وکړو اے درا سره دې الله مولا را او خدای بار وو با صدا خیر سره ټول به یوزي زو چې کړم خیر وکړو میوزیک به مو ورو مده چې به مو خو